هغه بدا پر ته ور کنه چې نیټ او فیسبوک زمونږ نه خلکو دایمونی وي دکړو وي دا مو شوم ونه تاسو چې سړی نه ځپتل او کړلا چې هغه ته څوک وي دا چې هغه په نو کای مینوم دا ته چې چا باندې وي دا چې یالا باندې ها وتا چې وای خو مو مور او پلور مو تر نه ټول وجه دي اوس بس قسم دا چې نه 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 په مون دور شي څه با اسه په ټی کې نو مارو غلا کا په ځان نه نه نو په خري بار کې به داخل دې هغه مون والا ښه هغه مون دې ته تاسو بل و چې په څرګالو لا ولو څرګ او څرګ یو نو کا واچوري استراونی وا و چې وینم ویل شي تاسو ګم مسلمان شته نو مکه مونون جما دا وی چې نام کې مسلمان شته په مړی وتا کوته کې وشي دا غا تاسو نه نه دغه وخت دی چې الله خو نه یو وتا وشي یز دی چې الله چې تبه شګه چې یا نو ټول نه نو باشي چې مسلمان نه مونږ کې شو دا یې مې مول او غیرت وي د شو کنه دا به کیږي اخر څه ها پس اخر